سلامونه د سپوږمۍ رادیو درنو اوریدونکو وخت درې بجې سوې د دې ساعت مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. د سرپرست حکومت اداري مرستیال عبدالسلام حنیفي وایي چې صنعتي هیوادونه د شینکوریزو ګازونو په تولید کې بنسټیز رول لوبوي او دې مسلې د افغانستان په ګډون پر یو شمیر هیوادونو منفي اغیزه کړې ده. حنیفي دا څرګندونې نن په کابل کې د چاپیریال نړیوالې ورځې په مناسبت جوړې سوې غونډې ته کړې دي. هغه زیاته کړې چې له همدې کبله د نړۍ صنعتي ځواکونه اخلاقي مسؤلیت لري څو افغانستان سره په دې برخه کې هر اړخیزه همکاري وکړي. نوموړی وایي هر کال د شنو سیمو د پراخوالي او د چاپیریال ساتنې په موخه د نیالګیو ایښودلو او د ځنګلونو رغونې د پروګرام په پلي کېدو سره عملي ګامونه پورته کړي دي. د خوست ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلینو خبر ورکړی چې په دغه ولایت کې د تیر 1402 کال په پرتله سږ کال د دغه ولایت د غنمو په حاصلاتو کې 10% زیاتوالی راغلی دی. د مسؤلینو په خبره روان کال د غنمو فصلونه د ژلۍ او نورو طبیعي آفتونو څخه خوندي پاتې سوي چې ورسره یې سږني حاصلات ښه دي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي چې تیر کال لول لزره هکتاره ځمکې شاوخوا وزره ټونه د غنمو حاصلات ټول سوي، خو سږ کال د څه باندې د لس زره ټونه غنمو حاصلاتو اټکل سوی دی. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست د معلوماتو له مخې سږ کال پلان لري چې د مرکز په ګډون په ولسوالیو کې شاوخوا 30,000 کروندګرو ته د غنمو باکیفیته اصلاح سوي تخمونه او کیمیاوي کودونه وویشي. د جرمنی د بهرنیو چارو وزیر انالینا بیربوک ویلي د جنایت کوونکو له ایستلو مخکې باید د افغانستان وضعیت په سمه توګه وڅېړل سي. نړیوالو رسنیو پرون راپور ورکړی چې بیربوک دا څرګندونې په جرمنی کې د زرغون اتحاد پلویانو په منځ کې کړې دي. هغې ویلي دي څنګه کولی سو له یو اسلام پال رژیم سره چې په حقیقت کې هیڅ اړیکه ورسره نه لرو همکاري وکړو او څنګه ډاډ ترلاسه کړو چې راتلونکی ترهګریز برید له هغه ځایه نه دی پلان سوی. د بیربوک په وینا د خپلو اروپایي شریکانو په څیر جرمني په افغانستان کې سفارت نه لري چې له دوی سره بیرته خپل هیواد ته په ستنولو کې ملتیا وکړي. د افغانستان فوټبال ملي لوبډله به سبا شپه له قطر سره د 2026 کال نړیوال جام او د 2026 کال آسیا جام سیالیو ته د غوراوي پړاو په سیالیو کې لوبه وکړي. د معلوماتو له مخې دا لوبه به د سعودي عربستان په احسا ښار کې د کابل پر وخت د شپې 8:30 بجې ترسره سي. د افغانستان فوټبال ملي لوبډله داسې مهال له قطر سره مخ کیږي چې په دې سیالیو کې یې په خپلو وروستیو څلورو لوبو کې د قطر، کویت او هند له لوبډلو سره دوه ماتې، یوه مساوي او یوه بریا خپله کړې ده. دا د دې ساعت مهم خبرونه. تر بیا ښه وخت.